ورسي وګوره دکانداران وګوره خاص کر چې بیا دا سنگار شان خرسي هغه د زنانو سره ټول عورت رغیږي ګوره کملا درته وای ک تبلیغی درته وای ک طالب درته وای پروا نه لري ته مجبور رې نو خامہ خان نه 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 الله او رسول نه دی ویلی شي ک حرامیږي د الله او د رسول په خبرو حرامیږي زما او ستا په خبرو نه حرامیږي نه حلالیږي دا ټول عورت ور سره ولاړه او بیا دا به څنګه کم روزه یې یار دا به څنګه روزه یې او کته وای زه د خور په نظر ورته ګورم زه د مور په نظر ورته ګورم و دا غي خور ته د الله رسول د لیلې ځای و تاته ویلې ته د خور په نظر ورته ګوره دلته نه دي درته ویلې مجلسونه کوي بانډارونه کوي بیا خاص کر زنان دومره بي وقفه دومره بي وقفه پر ټول لار د دې مخ پټي کله چې پیر لره راسي د دې مخ لڅي بیا خاص کر چې دو نمبر پیري د دواړه هغه رقم دو نمبر یاني او بیا چې دکاندار لره راسي څومره بي وقفه دا بیا څورته وای وای زه د پلاني کور راغلی خاوین بی ملای خاوین بی پیری خاوین بی طالب بی خاوین بی لوی بزرگ زړی دا ورته زه د پلانی کور راغلی ای بی وقپ ای بی عقل ځان خو دی بدنامه کوي ځان خو دی بی عزت کوي دا خپل خاوین پر کور ولی بی عزت کوي دا خپل پلار ولی پر کور باندې بی عزت کوي تا ته صدر پیښ ته دغه توري وای او په دا خبره سره قطع استیل زما د زوی پر ځای زما د ورور پر ځای دروغ به نه وای نه دی زوی دی نه دی ورور دی اسستاو د شیطان یو قرارداد چې سره کړی مې دی نو بس ګرځي خوشحالي خو داغه ده چې یار زما روزه ده ماته به الله پر دې روزه باندې ثوابونه راکوي دا خبره م ازده سوله کوشش به دا کوو عزیزانو تر خپل دکان نه وتل تر کمرې نه وتل تر مسجد نه وتل تر خانقا نه وتل تر خپل یو روزګار دی تر دفتر نه وتل دا ډېره لویه سنګینه خبره ده او دا ډېره ضروري خبره ده.